غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. سپوږمۍ رادیو خدرمنه اورېدونکو، سلامونه او مینه مې په منې. روغتیا او سلامتی مولو پاک رب نه غواړم. خوښیم چې بیا هم د غوره ملګری په خپرونه کې ستاسو درنه خدمت ته راغلی یم. خدرمنه اورېدونکو، راځو په نننۍ خپرونه کې د ته چې عمرې څوک په ژاړي کتاب درېیمه برخه دراوړو. هیله مند یم چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. خندا ډېره کوئ. یوه څېړنه ښیي چې 4 کلن ماشوم په ورځ کې په اوسط ډول 300 ځله خاندي او لویان د ورځې په اوسط ډول 45 ځله خاندي. موږ د خپل وخت د فشارونو، محدودیتونو او چارو په منځ کې خندا هیره کړې ده. د ورځې خندا زموږ وضعیت ښه کوي، ناوخت تقویه کوي او انرژي راکوي. سټیو مارټین کومیډن هر سهار هندارې ته 5 دقیقې پرله پسې خاندي. دا کار د دې لپاره کوي چې نوښت پکې پیاوړی شي او ورځ په دې شوار پیل کړي چې هڅه وکړه ګټه لري. نن سبا په خندا درملنه کیږي، ځینې ناروغۍ رغوي او شدید ناروغان پرې رغیږي. د معاصر ارواپوهنې پلار ویلیام جیمز وایي، موږ په دې خاطر نه خاندو چې خوشحاله یو، بلکې ځکه خوشحاله یو چې خاندو. زما یو ملګری ډیر هوښیار دی. نوموړی هر کال یو ماموریت ټاکي، یو کال د لاړې ورو خندېدو لپاره. دای څو اونیو کې یو ځل د فلمونو نږدې دکان ته ځي او د درې کمیډنیانو فلمونه ترې کرایه کوي یا د ټوکو کتابونه پیری. بیا چې د ورځې لږ وخت پیدا کړي نو همدا کتاب لولي. د یو مثبت انسان په توګه زما ملګری متوجه شو چې د شخصي ودې د نوښت خپلولو سره اوس تر پخوا ډیر خوشحاله دی او ډیر زیات خاندي. اوس یې ځان ته د خندا او خوشحالۍ چاپیریال جوړ کړی، نو په چارو او مسایلو کې هم ورته اسانه اړخونه ښکاري او د کاري او مسلکي شیانو د ترلاسه کولو هغه پخوانی ذهني فشار یې دا ډیر وخت نه دی تجربه کړی. یوازې دغه کوچني کار او نظم زما ملګری د ژوند او اغېزناکۍ یو نوي پړاو ته ورساوه. نو تاسې ولې زما له دې ملګري تقلید نه کوئ؟ خپل نږدې د فلمونو دکان ته نه ځئ او ځان ته کامیډي فلمونه نه اخلئ. لار شي ځینې کامیډي کتابونه واخلې، ځینې کارتونونه وګوري چې د خندا عادت مو پیاوړی شي. بیرته خپل خوشاله او خندیدونکي اړخ سره وصل شي او خو دې زړه له تله خندا تجربه کړي. یو ورځ به ساته تیر کړي. تیر منې مې داسې کار وکړ چې دا 2 کاله مې نه وکړي. خپل لاسي سات مې په کور کې پرې خود او یو ورځ مې داسې تیر کړ چې سات مې په کې بيخي ونه کتل. په هغه ورځ ما د سات سره سم ژوند تیرولو او هر څه په پلان تر سره کولو پر ځای بیخی ساده شون وکړ او هر څه چې خوند را کابو همغه می وکړل. په هغه ورځ ما رښتینه انسانیت وکړ، نه هغه چې یوازې انسانانې کوي. په هغه سهار وختي زه ځنګل ته د منډې لپاره لاړم. دا زما د خوښي کار وو. ځان سره مې د ټولنیز فیلسوف هنری ډیویډ تور کتاب ویور. دا زما د خوښي کتاب دی. بیا مې یو ښایسته ځای پیدا کړ. د مطالعې لپاره په کې کېناستم. هلته ما هغه شیبه تجربه کړه چې سم کار په سم وخت کې کیږي. هغه کار دا و چې ما همداسې کتاب پرانیسته او لاندې پاراګراف مې مخې ته راغی. په ځنګل کې مې ژوند ځکه پیل کړ چې غوښتل مې په احتیاط ژوند وکړم، یوازې د ژوند په اړینو حقیقتونو ځان پوه کړم. غوښتل مې دا وګورم که زه ترې څه نشم زده کولی نو دا به څه رازده کړي، او دا چې د مړینې په وخت کې په دې پوه شم چې ما خو هیڅ ژوند نه دی کړی. نه مې غوښتل داسې ژوند وکړم چې اصلا ژوند ورته نه ویل کیږي. ژوند خوږ دی، او دا هم چې نه مې غوښتل هر هغه څه چې اړین وي لاس واخلم. غوښتل مې ژور ژوند وکړم او له ژونده بشپړ خوند واخلم. غوښتلی یو ځواکمن ژوند وکړم، داسې چې ټول هغه څه چې په ژوند کې نشته له منځه یوسم. ما د دې ستر انسان تورې ولوستل، د ګر چاپېره صحنې ښایست مې احساس کړ. پاتې ورځ مې په کتابتون، بچو سره د لوبو د سامان په دوکانونو، کورنیو سره په آرام او د خپلې خوښې موسیقي په اورېدو تېره شوه. نه قیمتي شی و، نه پیچلی شی، یوازې خوند و. خطر ومنئ. زه له تاسې سره دا ژمنه کوم، کله چې تاسې مرئ نو د ژوند په وروستیو شیبو کې به تاسې په هغو خطرونو نه پښیمانه کیږئ چې اخیستې مو دي، بلکې که ستاسې په زړه کې خفګان او پښیمانی وي نو دا به هغه خطرونه وي چې تاسې نه دي اخیستي. فرصتونه به وي چې تاسې نه دي کارولي، او د هغو ویرې به وي چې تاسې ورسره نه یاست مخ شوي. دا یاد ساتئ چې د ویرې په بل مخ خپلواکي ده.
د بریالیتوب پر دې تلپاتې اصل باور ولرئ چې وایي ژوند د شمیرو لوبه ده. تاسې چې څومره لوی خطر اخلئ هومره لویه ډالۍ به ترلاسه کوئ. یاد سوفوکلیس په وینا چې بخ د کمزوري زړه پخوانه دی. که غواړئ ژوند بشپړ تجربه کړئ نو ډیر خطرونه ومنئ او هغه کارونه وکړئ چې ویره ترې لرئ. ناراحتي ومنئ او په اسانو لارو مڅئ. زه دا منم چې په نابلدو لارو به خلک لږ تللي وي، خو په دې لاره تاسې هر ځای ته تللی شئ. زما مور به ویل چې له دویم او نوسې درېیم ته نشئ تللی. او انډري ګایډ وایي انسان چې تر ډیره وخته د ساحل له لیدو بې برخې نشي نو ځمکې نشي موندلی. په ژوند کې د پریمانۍ راز دا دی چې د خوندیتوب لټول بس کړي او د نویو فرصتونو موندلو ته وخت ورکړي. زه دا منم چې انسان په خپله خوښه او شوق ژوند کوي. د خپلې برخې له ناکامیو سره به مخ کیږي، خو ناکامي د بریالیتوب لاره ده. له همدې ناکامیه بریالیتوب زده کیږي. یو ورځ مې پلار راته ویل، روبینه، خاخ ته ختل خطر لري خو میوه ټوله همالته وي. ما مخکې وویل چې ژوند انتخاب دی. څوک چې ښه ژوند کوي هغوی ښه انتخابونه کړي دي. تاسې ټوله ورځ د سیند په غاړه تېرولی شئ، اوبو ته مخ کښته کیږئ، هیڅ خطر به درته نه وي، خوندي به ناست یاست. خو دا هم کولی شئ چې خطر ومنئ، اوبو کې غوپه ووهئ او هغه مرغلرې ترلاسه کړئ چې د سیند په تل کې زیارکښو خلکو ته په تمه پرتې دي. زه باید خپلې د ژوند پولې ورځ په ورځ پراخې کړم او په دې برخه کې مې د انسان د هڅونې لپاره د تیودور روزولټ دغه کلمې ځان ته لیکلې دي. نیوکې مهمې نه دي او نه هم هغه چې ناست یا وایي چې څوک زورور دي او ځواکمن سړی څوک دی، او یا هم چې دا هر څه باید بلشان شوي وایي. ټول ویاړ باید هغه کس ته ورکړل شي چې د جګړې په میدان کې دی، د هغه چا چې مخ یې په دوړو خولو او وینو رنګ شوی، هغه کس چې هڅه کوي او وار په وار ماتې خوري خو بیا هم داسې مینه او هڅونه لري. قرباني ورکول پیژني او دا چې پوهیږي ځان څنګه فدا کړي. هغه کس چې د بریالیتوب او ګټلو خوږ خوند ورته معلوم دی او د ماتې ترخه تجربه، په دې هم پوهیږي چې که یې ماتې وخوړه نو نوم به یې له هغو خلکو سره تړاو نه لري چې نه یې د بریا خوند څکلی او نه یې هم د ماتې ویر کړی. ژوند وکړئ. له فلمي ستوري کیون کاس نرې د شخصیت د لوړو ژورو په اړه پوښتنه وشوه. نوموړي ورته وویل، زه ژوند کوم. ماته د لنډ ځواب ډیر ژور ښکاره شو. هغه وخت په دې مه تېروه چې د خپل ژوند د پیښو او تجربو په ښوالي او بدوالي قضاوت وکړي، بلکې د دې په ځای عادي موقف نیولی وو او پرېکړې کړې وه چې څنګه دې هماغسې ومني. د لارې عادي برخه یې ګڼلې. په موږ ټول خپل منزل ته په بیلابیلو لارو روان یو. ځینو ته دا لار تر ځینو نورو ډیره سخته وي، خو هیڅوک منزل ته له سختۍ سره له مخ کېدو پرته نه رسیږي. نو دې سختۍ سره د جګړې او مقاومت په ځای ولې ژوند د یوې لارې په توګه نه منو؟ ولې ځان له پایلو نه جلا کوو او هغه حالت نه تجربه کوو چې زموږ ژوند بشپړه وي؟ درد احساس کړه او له خوښۍ خوند واخله. درې ته چې لاړ نشي د غره د سر له منظرې خوند نشي اخیستی. دا یاد ساتئ چې په ژوند کې ناکامي نشته. پایلې دي خپګانونه، اصل کې خپګانونه نه دي، درسونه دي. دا هم یاد ساتئ چې په ژوند کې ستونزې نشته، یوازې فرصتونه دي او هغو هوښیارو خلکو ته په تمه دي چې د حل لارو په توګه یې وپیژني. له ښه فلم زده کړه وکړئ. فلم لیدل مې خوښیږي. زیاتره وخت پلې لور بیانسي او زوی کولبي سره یو ځای سینما ته ځو، پولی خورو او د خپل وخت مشهور فلم ګورو. موږ چې هر وخت راوځو په شونډو مو مسکا خپره وي او یو داسې کرکټر را سره وي چې موږ یې وایو ګنې هره ورځ یې لوبولی شو. زه چې چیرته د وینا لپاره ځم په سفر کې هم هڅه کوم چې ماښام کې یو څو ساعته وخت پیدا کړم، کار ته نږدې سینما ته سر ښکاره کړم او یو ښه فلم پکې وګورم. دا فلم نه یوازې چې ما راموي بلکې ما نوې نړۍ ته وړي او په دې اړه فکر ته مې اړ باسي چې ژوند زموږ لپاره بې شمېره فرصتونه لري. زه داسې فکر کوم چې فلم ما ته نوي خوبونه او آرامونه راکوي. څو وخت مخکې مې د ژوند ښکلی دی په نوم یو ایټالوي فلم ولیده. دا چې فلم لیکلې ترجمه یعنی سبسټایټل درلود نو نږدې درې ساعته ځان سره تړلی وساتلم او داسې ښکاره شوه لکه چې ډیر وخت مې فلم نه بي لیدلی. کیسه د خپل زوی سره دي و مینهناکه پلار پاړي کا څرخېده. سره د دې چې دا دواړه سره ډیر ښه ژوند تېروي، خو ناڅاپه دواړه له کوره ویستل کیږي او د ناسیانو پنډغالي ته د بندیانو په توګه وړل کیږي. د فلم پاتې برخه کې بیا هغه کیسه راځي چې پلار په کومو سختیو نه یوازې خپل زوی ژوندی ساتي بلکې د خوشحالولو هلې ځلې هم کوي.
تر دې چې پلار یې په آخره کې خپل ژوند قرباني کوي. ژوند ښکلی دی فلم دا وایي چې ژوند یوه ډالۍ ده او موږ یې باید هره ورځ ښکلی کړو. ښه فلم ستاسې لیدلوری بیرته رغوي، تاسې له هغو شیانو سره نښلوي چې ارزښت درته لري او په ژوند کې مو له شیانو سره شوق زیاتوي. رالف والډو ایمرسن وایي هیڅ ښه شی بې شوقه نه دي ترلاسه شوي، خپلې پیسې وبخښئ. که لندن ته چیرته لاړئ نو فویلي کتاب پلورنځي ته سر ورښکاره کړئ. دا د ښار په زړو کتاب پلورنځیو کې راځي. ما د دې کتابتون په ګرد وهلو الماریو کې د نړۍ تر نورو کتابتونونو ښې او با ارزښته مرغلرې موندلې دي. دا چې زه د ارواپوهنې او ځان پرمختګ د ادب مینوالو شاګرد یم، نو د دې کتابونو برخې ته حتما سر ورښکاره کوم. زه هر وخت داسې کتابونه پسې ګرځم چې د ژوند د هنر په اړه راته نوي نظریات راکړي او زه پرې خپل ژوند ښکل کړم. زه چې هر وخت په ویلي کتاب پلورنځي ته تللی یم، داسې یو کتاب مې پکې موندلی دی. څو کاله مخکې مې پکې یو کتاب وموند. عنوان یې په خپل ذهن کې جادو پیدا کړی و. دا کتاب نږدې 1.5 کاله مخکې دیال قرآن په نوم یو کس لیکلی و او دا سړی په نړۍ کې تر ټولو ښه ذهني جادوګر بلل کېده. د یو څپرکي عنوان یې د شتمنۍ راز و. په دې څپرکي کې داسې لیکلی و: هر وخت چې خپلې پیسې بهر لیږئ، دا یاد ساتئ چې وی بخښئ. څوک چې دا پیسې لمس کوي، هغه ته یې وبخښئ او د برکت دعا ورته وکړئ او ورته ووایئ چې بهر یو وږی موړ کړي، یو لوڅ پټ کړي او تاسې ته بیرته یو میلیون چنده راشي. دا خبره به زمه ګڼئ، زه یې درته جدي وایم. راتلونکو څو ورځو کې د القرآن مشوره عملي کړئ او وګورئ چې څه کیږي. تاسې چې سودا ته پیسې ورکوئ، هغو ټولو ته غلی بخشش او د برکت دعا وکړئ چې د خوړو په راوړلو کې درسره مرسته کړې ده. هغه بزګر چې کرلې وه، هغه خلک چې راوړې وه، هغه دوکاندار چې په خپل دوکان کې ساتلې وه. که تاسې د خپلو بچو د زده کړې لپاره پیسې ورکوئ، نو هغو ښوونکو ته یوه پټه دعا ولې نه کوئ چې خپلې ورځې ستاسې د بچو په ذهن جوړولو تیروي او هغه نور خلک چې ستاسو د بچو زده کړه ممکنه وي. تاسې چې په یو دوکان کې یوه مجله اخلی او پیسې ورکوئ، هغه کس ته دعا او بخشش وکړئ چې د میز شاته ولاړ دی او هیله وکړئ چې دا ستاسې پیسې به د هغه د ژوند کیفیت ښه کړي. په ارزښتمنو تمرکز وکړئ. څه وخت مخکې مې دفتر ته د فیډیکس شرکت یو پوست راوړ. په پوست کې دننه د لیک پاکټ پروت و. زرین مهر پرې لګېدلی و او زما نوم پرې په ډېر دقت لیکل شوی و. ما ژر پاکټ خلاص کړ او د لیک لوستل مې پیل کړل. دا لیک د یو لوی شرکت اجرایفي رئیس و. دی چیرته اروپا ته د کاروباري ناستې لپاره روان و او په هوایي ډګر کې زما کتاب اخیستی و. لیکلی و چې زه د رهبرۍ دایمي زده کوونکی یم او زما د کتاب عنوان ښکلی و او په شونډو یې موسکا خپره شوې وه. په نوموړي اجرایوي رئیس سخت فشار و، ځکه غوښتنې ترې زیاتې شوې وې او په داسې یوې حل لارې پسې ګرځېده چې د خپلې رهبرۍ اغېزناکي پرې زیاته کړي او خپل ډېر وخت په شخصي او کاروباري ژوند کې ځینو ارزښتمنو چارو ته ورکړي. په لیک کې لیکلی و: ما چې ستا په کتاب کې د هغه کس په اړه کیسه ولوسته چې ژوند یې ډېر پیچلی او له کنټروله بهر شوی و، نو د ځان له هغو برخو سره بیا په اړیکه کې شوم چې څو کاله مې ورسره هېڅ اړیکه نه درلوده. ما په خپله اداره کې د هغو خلکو په اړه فکر پیل کړ چې له ما د لارښوونې او الهام اخیستو تمه لري. بیا مې د خپلې مېرمنې په اړه فکر وکړ چې له تیرو 15 کالو راته د رخصتۍ اخیستنې سوال او زاری کوي. ورپسې مې خپل درې بچي را یاد شول چې پلار د خپلې ځوانۍ ښایسته کلونه د بریالیتوب پر تخیلي ځینې او ځینې په ختلو تیر کړي دي. زه ځان ډېر قوي انسان ګڼم، خو څنګه مې چې ستا کتاب پیل کړ نو غري ونیولم. لومړی غلی پوم، خو وروسته مې ژړا له کنټروله ووته. تر دې چې د الوتکې خدمتکاران راټول شول او له ما یې پوښتنه وکړه چې خیریت خو به وي؟ اجرایبي رئیس زیاده کړې په دا شیبه زما لپاره د ویښتیا یو څنګ و. داسې تجربه وه چې تر مرګه به راسره وي. زه پوه شوم چې زه باید د خپل ژوند او مشرۍ کولو په بڼه کې ځینې ژور او جدي بدلونونه راوړم. نو په همغې الوتکه کې مې له ځمکې نږدې 15,000 فوټه پورته ځان سره ژمنه وکړه چې له خپل ژونده ډېر زیات اندېښمنوونکي او هوا شیندونکي شیان پاکوم او یوازې پر اساساتو به تمرکز کوم. یوازې په هغو لږو شیانو به تمرکز کوم چې زما د ژوند او کار د بڼې بدلولو واقعي قوت ولري. ما ځان سره ژمنه وکړه چې نور به شپږ ورځې ورځپاڼې نه لولم. ما ته راغلی هر یو لیک به نه لولم او د میلمستیا هره بلنه چې مخې ته راځي نه به یې منم. تا
تاسو چې د شخصي اغیزناکۍ په اړه کوم عنوان لیکلی دی، ما هغه عنوان پر ارزښتمنو تمرکز وکړ، په یوه دړه ولیکه او په خپل میز مې کېښود. عنوان راته دا رایادوي چې کوم انسان چې هر څه غواړي هیڅ هم نه ترلاسه کوي. زه تاسې ته نشم ویلی چې په دې ساده او آسانې فلسفې له ژوند پیلولو وروسته زما ژوند څومره ښه شوی دی. وخت ستاسې تر ټولو ارزښتمنه شتمني ده، او موږ ټول چې په نړۍ کې ژوند کوو نو موږ ټول وخت لرو. د ژوند د کنټرول تر ټولو اصلي راز دا دی چې په ورځو د تمرکز حس بیرته له سره ورغول شي. د یو کار د کولو تر ټولو لوی او اصلي راز په دې پوهېدل دی چې کوم کارونه باید ونه شي. تاسې چې یو ځل په هغو شیانو، ارزښتونو، فعالیتونو او لومړیتوبونو وخت تېرول پیل کړئ چې ستاسې د ژوند مقصد او ارزښت لوړوي، نو هر څه به په خپله بدل شي. د تاریخ زیاتره لوی مفکرین همدې یوې پایلې ته سره رسیدلی دي. کانفیوسیوس همدا خبره داسې کړې ده: څوک چې په دو سویو پسې منډې وهي یو هم نشي نیولی. د پښتو مشهور متل دی چې دوه هندواڼې په یو لاس کې نه نیول کېږي. د مدیریت عالم پیټر ډراکر دا له حکمت ډکه خبره په بل ډول کړې ده او لیکلی دي: تر ټولو بې ګټې کار په ښه او ګټوره طریقه د هغه کار کول دي چې باید هیڅ ونه شي. منلیکونه ولیکئ. د ډیرو آسانو کارونه کول هم آسانه نه وي. څومره چې زموږ د ژوند چټکتیا زیاتیږي، د ژوند واړه حرکات به په هغو خلکو لوی اغیز کوي چې ډیر ارزښت یې لري. زما په لیس کې یو کوچنی حرکت چې ډیرې ژورې پایلې لري د مننې لیکلو هېر شوی هنر دی. هر څوک لیکل ترلاسه کول خوښوي. دا انساني طبیعت دی. موږ ټول دا غواړو چې مهم دی وګڼل شو. زما له هغو خلکو لیکونه ترلاسه کول ډیر خوښیږي چې زما کتابونه یې لوستي او درسونه یې په خپل ژوند کې د مثبت بدلون راوړلو لپاره کارولي وي. د لږو نورو شیانو په شمول مې د هغو کسانو لیکونه ترلاسه کول ډیر خوشحاله کوي چې زما په کوم سیمینار کې یې ګډون کړی وي. شخصیت او دنده کې یې پرمختګ کړی وي او شخصي ژوند یې ورسره ښه شوی وي. زه چې له نورو خلکو څنګه لیک ترلاسه کړم، خپله ټوله هڅه کوم چې دغه لیکونه بیرته په یو منلیک ځواب کړم. زه چې له چا سره هره ورځ مخ کېږم، مثلا څوک مې چې وینا ته غواړي، یا مې چې څوک شخصي ټولګیو ته راځي، رسنۍ مې چې مرکو ته غواړي، یا چې راته کاروباري خلک د نوو فرصتونو بلنه راکوي، زه هڅه کوم چې له هر ځل لیدو وروسته ورنه د زړه له تله مننه وکړم او منلیک ورته ولیکم. زه منم چې دا وخت نیسي. زه پوهیږم چې ځینې شیان به زما په پلان او اجنډا فشار راوړي، خو ځینې شیان دا قوت لري چې ډېرې قوي اړیکې رامنځته کړي. یو پکې د زړه له تله منلیک لیکل دي. دا ښایي چې تاسې پام کوئ، احتیاط کوئ، یو انسان یاست، نو دا اونۍ لاړ شئ او یو پاکټ تش منلیکونه واخلئ. دا کارتونه ښایي ستاسې په نږدې دوکانونو او قرطاسې پلورنځیو کې وي. کارتونه واخلئ او مننې لیکل پیل کړئ. په دې کار به تاسې خپله او نور ټول هغه خلک خوښ شي چې اړیکې ورسره لرئ. تل ځان سره کتاب ګرځوئ. د یو ایس نیوز او ورلد ریپورت په حواله موږ په ټولو عمر کې اته میاشتې د ناغوښتلو برېښنالیکونو په لوستلو، دوه کاله د ناکامو ټیلیفوني اړیکو په نیفلو او پنځه کاله په لیکه کې په ودرېدو تیروو. دې ارقامو ته په لیدو د وخت د مدیریت یوه تر ټولو ښه ستراتیژي دا ده چې هیڅ ځای ته بې کتابه مه ځئ. که تاسې سره کتاب وي او لیکه کې ولاړ یاست، نو نور خلک به زړه خوري، خو تاسې به له کتابونو ښې مفکورې راخلئ او خپل ذهن به پرې تغذیه کوئ. رومي فیلسوف سینیکا ویلي: څومره ژوند چې کوئ هومره ژوند پکې زده کوئ. زیاتره خلک چې له پوهنتون یا رسمي زده کړو فارغ شي، بیا نور کتابونه نه لولي. نن سبا وخت ډیر په چټکۍ بدلیږي او په دې وخت کې مفکورې د بریالیتوب مهمه وسیله ده. یو ښه کتاب یوه مفکوره مو شخصیت او کرکټر جوړولی، اړیکې ښې کولی او ژوند بدلولی شي. ښه کتاب ستاسې د مینې بڼه بدلولی شي. مشهور فیلسوف هنری ډیوید تورو په خپل کتاب والدن کې وایي: ځینې خبرې زموږ له حالت سره بیخي جوړې وي. که موږ دا خبرې سمې واورو او پرې پوه شو، نو تر سهاره او سپرلي به ډېرې رغونکې وي او ښایي د شیانو په اړه موږ ته یو نوی بود او لیدلوری راکړي. زیاتره خلک د یو کتاب په لوستلو د خپل ژوند له یوې نوې دورې سره مخ شوي دي. داسې کتابونه شته چې ښایي زموږ معجزې تشریح کړي او نوې راڅرګندې کړي. تاسې چې څومره لوړیږئ، ژوند به مو له دې نه مشخصیږي چې تاسې څومره زیار ویستی دی، بلکې له دې به مشخصیږي چې څومره ښه فکر مو کړی دی. زه چې د رهبرۍ په اړه وینا کوم، زیاتره پکې دا خبره کوم: په معاصر اقتصاد کې به لوی مفکرین لوی رهبران وي.
پنځه کاله وروسته چې ته څه یې نو د دوو شیانو له اغېزه به یې. یو هغه خلک چې تا لیدلي او دویم هغه کتابونه چې تا لوستي. زه زیاتره وخت خپلو مخاطبینو سره ټوکه کوم چې زه سندري لاټنس کوم، هڅه ډیره کوم، خو توپ سم نشم وهلی. خو زه چې کله تر ځانه تکړه کس سره لوبه کوم نو زما په لوبه کې هم یو جادو غوندې پیدا کیږي. داسې شاټونه وهم چې مخکې مې بیخي نه وي وهلي. زه داسې قوي لوبه کوم او داسې اوړم راوړم چې تکړه لوبغاړي به هم راته ګوته په غاښ شي. کتابونه لوستل هم همداسې اغیز کوي. تاسې چې د هغو لویو خلکو افکار لولئ چې له تاسې مخکې په دې نړۍ تیر شوي، ستاسې لوبه ورسره خپله ښه کیږي، فکر مو ورسره پراخیږي او تاسې د پوهې او حکمت یو نوي او لوړ پړاو ته رسیږئ. ژوره مطالعه مو شپه او ورځ د نړۍ له ډیرو نوښتګرو، تکړه او اغیزناکو خلکو سره په تماس کې کوي. ارسطو، ایمرسن، سینیکا، ګاندي، تورو، دوریتیا، براندی او نور بلها ډیر لوی خلک په دې تمه دي چې د خپلو کتابونو له لارې خپله پوهه له موږ سره شریکه کړي. نو موږ ولې له دې فرصت نه تر خپله وسه ګټه نه اخلو؟ په کومه ورځ چې تاسې مطالعه ونه کړه، ګویا ژوند مو نه دی کړی. او که تاسې په دې پوهیږئ چې څنګه مطالعه وکړئ خو بیا هم نشئ کولی، نو په تاسې او نالوستي باسواده انسان کې هیڅ توپیر نشته. د مینې حساب پرانیزئ. مادر تیریسا ویلی لوی کارونه نشته، بلکې لوی کارونه اصلا هماغه کوچني کارونه دي چې په ډیره مینه کیږي. څوک چې درته ارزښت لري، هغوی سره د خپلې اړیکې د ژورو لپاره نن کوم واړه کارونه کولی شي. د یو انسان د ورځې ښه کولو لپاره ورسره کومې کوچنۍ ښېګڼې یا ښه کار کولی شئ. د خواخوږي یوه ښېګڼه دا ده چې تاسې د بل لپاره څه کوئ تاسې ته هم خوند درکوي. که غواړئ چې ډیر مینهناک شئ، نو د مینې یو حساب پرانیسئ. هره ورځ په دې حساب کې یوه زیاتونه کوئ. په چاپیریال کې یو کس ګورئ او هغه سره یوه ښېګڼه کوئ او ژوند یې ښایسته کوئ. مثلا خپل د ژوند ملګري یا ملګري ته بې دلیله ګلانه اخیستل، خپل یو ملګري ته د خپلې خوښې یو کتاب لیږل، یا خپلو بچو ته دا ښودل چې تاسې په اړه څومره فکر کوئ، دا ټولې د مینې په حساب کې د زیاتونې اسانې لارې چارې دي. ما که په ژوند کې یوه زده کړه کړې وي، نو هغه به دا وي چې کوچني شیان لوی شیان دي. که تاسې د مینې په حساب کې هره ورځ کوچنۍ زیاتونې وکړئ، نو راتلونکي کې به تاسې ته په بانکي حساب کې ترشته پیسو ډېرې خوښۍ درکړي. ایمرسن ویلي دي چې زړه شتمن نه وي، شتمن سوالګر دی. او تولستوی لیکلي، د خوشحالۍ ترلاسه کولو لپاره له ځانه راووځئ، د غڼې په څیر هرې خوا د مینې جال وغوړوئ او څه چې درته راغلل وینیسئ. قدرمنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو تر همدې ځایه په تر بلې اجازه راکړئ. پاک څښتن ته مو سپارم. د خدای پامان.